تاسو چې بیګا دلته دیو چې جمعات نه بیٹرانه پټې شوې دي او ان چې کم کسان انوال دي نو یو د دې کلی دي د دې کلی د خلکو د وینا مطابق چې هغه زور نوم دی دا دوه کسان چې د تولاندې دي خدا نه د دې یا رونه دي یا پلار دي خو دې سره موږ دا وعده وکړه چې انشاءالله موږ به چې څنګه پرچوي هغه سه پرچوم ورکو قانوني کاروي به هم کوو په هغې کې دا ضرور دی یا د دې کلي بل سړی انوال دی هغه ټول سړی د قانون نه مبرانه دي چونکې چې د غلا چې ده دا د الله د کور نه شوې ده نو دا په ټولو باندې د دې مطلب دا دی چې د دې تفتیش صحیح طریقې سره کول یا دا ملزم نیول دا به حیثیت مسلمان په موږ باندې فرض دی او انشاءالله په دې کې به هېڅ قسم کمی بېشي نه بلکل ډېره مننه جي تھینک یو بس اوس مونږ ځو چې هغه ضرور دی هغه هم ګورو خو هغه نه نور پکې د کلي دي بل د دې کلي یو دوه مشران به مونږ سره وي چې د هغې دوړان دی چې دې کې کم کم کسانو د کلي نمونه اخلي په هغې کې به هېڅ قسم مطلب یې خپل پردي نه بیا به هغه مطلب دا دی چې مونږ نیسو په هغې خلاف به کار وکړو تھینک یو سو مچ الله زمونږ هم تاسو مشران یې په تاسو مو اعتماد دی او تاسو نه دا تمه لرو انشاءالله تاسو به دا کسان دغه کوئ دا د الله د کوره غلا کړې ده او مونږ ستاسو چې کوم دی نو شکریا ادا کوو او تاسو ته چې کوم دی نو دا سوال مینت کوو چې خپلو سپایانو ته ووایه چې ښه کوشش وکړي او دا کسان ونیسي دا نن د دې جومات نه وکړو سهار به د بل جومات نه وکړي دا زمونږ د کلي د ډېرې د بېعزتۍ خبره ده دا کسان ونیسي دا د الله د کور غلا ده انشاءالله دې کې بس کمی بېشي نه